د ډز وروسته دا د ډونالډ ټرمپ لومړی ځل دی چې په عام محضر کې راڅرګندېږي. هغه د خبرو کولو اړتیا نه درلوده. د هغه ایالتي استازو داخله ډکه کړه. دلته د خپل نوي نومولې شوي مرستیال ولسمشر او د اوهایو سناتور جېډي وینس سره دی. دا د کال تر ټولو لوی سیاسي راز و چې د جمهوري غوښتونکو ملي کنوینسیون کې اعلان وشو. It is therefore my honor to nominate Ohio Senator J.D. سناتور وینس نه هدیش کلندې او د ولسمشر ریزو ټاکنو لپاره ځوانان راجلبوي. هغه د کلیوالي امریکای په اړه کتاب هلی بلی الیګی له عمله هم مشهور شوه. وینس د سمندري ځواک پخوانی نظامی او محافظ کار دی. یو وخت ټرمپ ته د امریکا هیټلر ویل. ولسمشر بایدن د دوشنبې په ورځ وینس د ټرمپ نقل وبالو. The selection of Senator Vance. د مرستیال مشر تاریخ لیکونکې جول ګولډستین وای د وینس انتخاب غیر معمولی دی. هغه وای اکثره داسې کس د دې چوکۍ لپاره انتخابیږي چې د خپلو پلویانو پرته نور ملاتړي خپل کړي. زما په فکر ولسمشر ترامپ هیله لري چې داسې رای ورکوونکي رای اچولو ته وهڅوي چې کېدای شي رای نه ورکوي، او بل دا چې هغه خلک ځان ته جلب کړي چې د سناتور وینس په څیر د ژوند سابقه لري. د مرسیال ولسمشر د اعلان دا خبر د جمهوري غوښتونکو د ملي کنوینسیون په لومړۍ ورځ د 1300 دولتي استازو په حضور کې اعلان شو. دغو استازو د کاندیدیت پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ ته د خپلو رای ورکولو ژمنه وکړه. د کنوینسیون څخه یو څو ودانۍ لري لاریون کوونکي د جمهوري غوښتونکو د پالیسیو او ټرمپ خلاف مظاهرو ته وتلي وو. ما فکر کاوه چې دا مهمه ده چې خلکو ته یادونه وکړو چې مونږ دوه نوماندان لرو او یو کاندید په 14 جرمونو تورن دی. خو د وینس انتخاب او پر ټرمپ د حملې وروسته دا ډله نور هم ځواکمنه کړه. پوښتنه د تیر په اړه نه ده، پوښتنه د راتلونکي په اړه ده چې مونږ به څنګه د یوه هیواد په توګه مخ په وړاندې ځو او هغه مسئلې چې د امریکا ولس ته مهمې دي. دغه استازي وایي چې دوی نور یووالی غواړي. اوس د دوی د کنوینسیون د لومړۍ ورځې په پای کې دوی کولی شي د ټرمپ او وینس بشپړ ملاتړ وکړي. شیناز نفیس، امریکا غږ، واشنگتن.